السلام عليكم جان محسنين ودي فيزيك مضمون درس تاخر على لاست فنن درس كي مناقشة د برنولي قانون او دارنگا يا سونور مواد وړاندې کوو. برنولي په 1938 کال کې د هایدرو ډاینامیک په نوم یو کتاب نشر کړ او په هغه کې دغه قانون څخه یادونه وکړه چې اوس د هغه د قانون په نوم یادیږي. دانیل برنولی د فشار او همدارنګه د مایع د سرعت ترمنځ اړیکه وڅېړله. کولی شو د برنولی قانون په لاندې ډول بیان کړو. فشار د مایع د سرعت سره معکوسه اړیکه لري، یعنې په کوم ځای کې چې د مایع فشار زیاتیږي هلته سرعت کموالی کوي، او په کوم ځای کې چې د مایع سرعت کم وي په هغه ځای کې فشار زیات وي. شکل ته وګورو، د ایو په مقطع کې فشار پی یو او د ایدو په مقطع کې فشار پی دوه دی، او د مایع د جریان د ایو مقطع څخه د ایدو په لوري دی. که د مایع کثافت په رو سره وښیو نو کولی شو د برنولی قانون په لاندې ډول ولیکو: پی یو جمع یو پر دوه رو بی یو مربع جمع رو جی اچ یو مساوي پی دوه جمع یو پر دوه رو بی دوه مربع جمع رو جی اچ دوه. چې په دې رابطه کې پی یو لومړنی فشار دی چې مایع د ایو مقطع ته داخلوي، یو پر دوه رو بی یو مربع د حرکي انرژۍ فشار، او همدارنګه رو جی اچ یو د پوتنشیل انرژۍ فشار دی چې د دې ټولو فشارونو مجموعه په دواړو مقطعګانو کې سره مساوي ده. همدارنګه کولی شو دغه رابطه په لنډ ډول ولیکو: پی جمع یو پر دوه رو وی مربع جمع رو جی اچ مساوي کانسټانټ، یعنی په دواړو خواو ته دغه مجموعي فشار مساوي دی. همدارنګه که چېرته نل ارتفاع په دواړو خواو کې یو ډول وي، یعنی اچ یو او اچ دوه سره مساوي وي، یا دا چې نل افقي شکل غوره کړي، نو په دې حالت کې د برنولي قانون په لاندې ډول لیکل کېږي: پی یو جمع یو پر دوه رو وی یو مربع مساوي پی دوه جمع یو پر دوه رو وی دوه مربع. چې په دې ځای کې اچ یو د اچ دوه سره مساوي دی، نو له دواړو خواو څخه رو جی اچ حذف کیږي. همدارنګه په شکل کې تاسو ګورئ چې په کوم ځای کې د مایع فشار لوړ دی نو سرعت یې یا سپیډ یې کم دی، او په کوم ځای کې چې فشار کم دی نو سرعت یې زیات دی. د برنولی د قانون تطبیق: د برنولی د قانون د وروستۍ رابطې څخه معلومیږي چې د لوړ فشار په ساحه کې جریان د ټیټ قیمت لرونکی دی، او برعکس د ټیټ فشار په شتون سره د جریان سرعت لوړ قیمت لري. د متمادیت د قانون پر بنسټ په تنګو موقعیتونو کې سرعت لوړ وي نو فشار به کم وي. لکه په شکل کې تاسو ګورئ چې دلته یو مایع موجوده ده او د دې څخه یو نل تیر شوی دی. د دې نل په سطحه باندې څو نلونه په عمودي ډول ایښودل شوي دي. د افقي نل یو برخه کوچنۍ مقطع لرونکې ده، نو لیدل کیږي چې هغه برخه چې د نل مقطع پکې کوچنۍ شوې ده فشار پکې راټیټ شوی دی او د ټیټ قیمت لرونکی دی. نو په دې ځای معلومیږي چې په کوم ځای کې چې سرعت زیات وي نو فشار د ټیټ قیمت لرونکی وي. دا چې په تنګو موقعیتونو کې سرعت لوړ وي نو حتمي ده چې فشار به کم وي. چې دغه بیان موږ ته د برنولی د قانون تطبیق را په ګوته کوي. لزوجیت یا ویسکازیټي، راځو لومړی تعریف یا ډیفینیشن ته. د مایعاتو او غازاتو د داخلي اصطکاک قوې ته لزوجیت یا ویسکازیټي ویل کیږي. ټول حقیقي سیالات د داخلي اصطکاک قوې یا ویسکازیټي درلودونکي دي. خیالي یا ایډیال سیالات د داخلي اصطکاک قوې نه لري. د اصطکاک داخلي اصطکاک قوه یا لزوجیت هغه وخت لیدل کیږي چې په مایع یا د غاز په داخل کې حرکت رامنځته شي. کله چې یو جامد جسم د مایع په منځ کې په حرکت راوتل شي او یا د مایع دوه طبقې یو د بل پر مخ په حرکت راشي نو د هغوی ترمنځ انټرنل فرکشن فورس یا داخلي اصطکاک قوې منځته راځي چې دغه د لزوجیت په نوم یادیږي. د مایعاتو لزوجیت د تودوخې درجې تابع دی، همدارنګه د غازاتو لزوجیت هم د تودوخې درجې تابع دی. د مایعاتو لزوجیت د تودوخې درجې په زیاتوالي سره کمیږي.
او د غازات لزوجیت د تودوخې درجه په زیاتوالي سره زیاتیږي. یعنی که چیرته یو مایع د تودوخې درجه لوړه شي نو په لزوجیت کې کموالی راځي، او د غازاتو د تودوخې درجه په لوړیدلو سره لزوجیت زیاتیږي. لزوجیت یا داخلي اصطکاک قوه د لاندې رابطې څخه حاصلیږي. اف ای اف آر مساوي کیږي ایتا ضرب وی صفر پر ڈی ضرب ایس. په دې رابطه کې اف ای اف آر د داخلي اصطکاک قوه، ایتا د لزوجیت یا داخلي اصطکاک ضریب، وی صفر د لوحې یا د مایع د یوې طبقې سرعت، همدارنګه ایس د طبقې مساحت، او ډی د دوو طبقو ترمنځ واټن راښیي. نو که چیرته د جامد جسم یو تخته یا لوحه د مایع په منځ کې په حرکت راشي، او یا د مایع دوه طبقې یو د بل پر مخ په حرکت راشي، نو داخلي اصطکاک قوه یا لزوجیت منځته راځي. د لزوجیت واحدات units of viscosity. د لزوجیت واحدات په مختلفو سیستمونو کې په لاندې ډول دي. اول، د سی جی ایس په سیستم کې د لزوجیت یا ویسکوزیټی یونټس د ډین ضربې سیکنډ پر سانتي متر مربع، چې د پویس په نوم هم یادیږي. دارنګه د ایم کی ایس په سیستم کې نیوټن ضربې سیکنډ پر متر مربع دی، چې پاسکال ضربې سیکنډ لاسته راځي، چې یو پاسکال ضربې سیکنډ د لس پویزو سره برابر دی. We know that in solids, there is a strong attractive force between molecules. As we heat the solid, this attractive force becomes less effective because of increased vibration of molecules because of heat energy. As the attractive force becomes less and less effective, movement of particles, relative to each other, starts. Addition of more and more energy results in more and more movements, and solid starts converting to liquid. For a given temperature, different liquids showcase different magnitude of relative movement between molecules. This relative movement is measured in terms of physical quantity called viscosity. A liquid is more viscous when there is strong attraction force and relative movement of particles is less. And a liquid is less viscous when there is less attraction force between molecules and there is an easy movement of particles relative to each other. If we compare engine oil and water, engine oil is more viscous force compared to water. Now let's understand what happens when a solid object moves in or on the liquid. Now, imagine a boat is moving on water. With boat, water molecules on top layer are also moving. As we move deeper and deeper, movement of particles reduces. Since there is a attractive force between molecules, deeper molecules try to prevent surface particles to move with boat. And to overcome this force, boat need to apply more force. Force which prevents relative movement of particles or layers of liquid is called viscous force. More the viscosity, more will be the viscous force and more efforts one needs to put to move layers of liquid on top of each other. If we drive boats on oil and water, boat on oil will consume more fuel because oil is more viscous compared to water and thus more energy will be required to overcome this force. سطحی کشش یا سرفیس ټینشن. لومړی راځو تعریف ته.
هغه قوه چې د سیل د سطحي مالیکولونو لخوا په جسم واردېږي د سیل د سطحي کشش د قوې په نوم یادېږي. یا په بل عبارت د مایع داخلي مالیکولونو لخوا په سطحي مالیکولونو باندې وارده شوې قوې ته سطحي کشش ویل کیږي. یعنی هغه قوه چې د سطحي مالیکولونو لخوا په یو جسم باندې او یا هم د داخلي مالیکولونو لخوا په سطحي مالیکولونو باندې واردېږي د سطحي کشش د قوې په نوم یا هم د سطحي کشش په نوم یادېږي. سطحي کشش قوه په سیل جسمونو مایع او غاز کې عمل کوي. دغه قوه تر هغه وخته پورې عمل کوي تر څو چې د سطحي مالیکولونو او د جسم ترمنځ ارتباط ختم شوی نه وي یا تر څو چې د داخلي او سطحي مالیکولونو ترمنځ ارتباط ختم شوی نه وي، اړیکه ختم شوی نه وي، تر هغه پورې د سطحي کشش قوه عمل کوي. د مثال په ډول که چیرته موږ او تاسې یو کاغذ د یوې مایع پر مخ واچوو، کله چې دغه کاغذ عموداً مخ پورته پله وړو یا پورته کوو، نو د مایع د سطحي مالیکولونو لخوا په هغه باندې یوه قوه عمل کوي او نه پرېږدي چې دغه کاغذ د هغه د سطحې څخه جلا شي. همدارنګه د ځینو مایعاتو لپاره دغه د سطحي کشش قوه ډېره زیاته ده چې د همدې له مخې بهېدل او یا هم جریان منځته راځي. که چېرته دغه د سطحي مالیکولونو د سطحي کشش قوه نه وای، نو مایعاتو همدارنګه غازاتو کې به جریان یا بهیر منځته نه راتللی. د سطحي کشش قوه د لاندې رابطې څخه حاصلېږي، سي مساوي اف پر ډي، چې په دې رابطه کې سي سطحي کشش، اف هغه قوه ده چې داخلي مالیکولونه یې په سطحي مالیکولونو باندې واردوي، او ډي د سطحي مالیکولونو او داخلي مالیکولونو ترمنځ فاصله ده. نو سي مساوي اف پر ډي نه د سطحي کشش قوه په لاس راځي. لکه په شکل کې تاسې ګورئ چې دغه سطحي مالیکولونه د مختلفو سایډونو یا اړخونو د مالیکولونو سره اړیکې لري. کله چې دغه سطحي مالیکولونه د داخلي مالیکولونو نه جدا کیږي، نو دغه اړیکې نه پرېږدي چې دا مالیکول ترې جدا شي. نو دلته یوه قوه منځته راځي چې همدغه قوې ته د سطحي کشش قوه ویل کیږي. یا که یو جسم په مایع یا بل سیل باندې واقع وي او د هغه د سطحې څخه جلا کوو، نو دغه د سطحي مالیکولونو قوه په هغه باندې هم عمل کوي او نه پرېږدي چې هغه د سطحې څخه جلا شي. د سطحي کشش واحدات په لاندې ډول دي: د سي جي اس په سیستم کې ډین پر سانتي متر، او د ام کا اس په سیستم کې نیوټن پر متر دی، چې همدغه سي مساوي اف پر ډي فرمول په اساس په لاس راځي. په لاندې جدول کې د سطحي کشش ځینې تجربوي قیمتونه لیکل شوي دي. په دې جدول کې لیدل کیږي چې د عادي سیالاتو لپاره سطحي کشش د تودوخې درجې په کمیدلو سره زیاتیږي، یعنی د تودوخې درجې سره په معکوسه توګه متناسب دي. په دې جدول کې تاسې د مختلفو سیالاتو لپاره او د تودوخې په مختلفو درجو کې سطحي کشش ګورئ، یا د سطحي کشش قیمتونه ګورئ چې لیکل شوي دي. د عادي سیالاتو څخه یو مثال به اوبه راواخلو. که اوبو ته وګورو، په صفر سانتي ګرید کې د هغې سطحي کشش 15.6 ډاین پر سانتي متر دی، خو په 40 سانتي ګرید کې بیا 2.8 ډاین پر سانتي متر دی. همدارنګه په 60 سانتي ګرید کې بیا 60.2 ډاین پر سانتي متر دی. په همدې شکل که د اوبو د حرارت درجه 40 سانتي ګرید ته ورسیږي، نو د سطحي کشش قوه به 8.9 ډاین پر سانتي متر ده. نو له دې څخه معلومیږي چې د عادي سیالاتو لپاره د سطحي کشش قوه د تودوخې درجې په زیاتېدلو سره کمیږي او د تودوخې درجې په ټیټېدلو سره زیاتوالی کوي. ډیفیوژن، لومړی راځو تعریف یا ډیفینیشن ته.
دو مایع چې یو د بل سره په تماس کې وي یو د بل په منځ کې نفوذ کوي تر څو په بشپړه توګه یو د بل سره ګډ شي. دغې عملیې ته ډیفیوژن ویل کیږي، یعنی د دو مایعاتو مالیکولونه یو له بل سره په مکمل ډول یو ځای او حل شي. د بیلګې په ډول که د یو ډراپر یا څاڅکي څڅکوونکي په واسطه د لوښي په قاعده کې د مسو محلول توی کړو، نو په لومړي سر کې د دې دواړو ترمنځ یو واضح او څرګند سرحد لیدل کیږي. په تدریجي توګه دغه سرحد له منځه ځي او مایعات یو له بل سره ګډیږي. د څه وخت له تېرېدلو وروسته دغه دواړه مایعات یو له بل سره په مکمل ډول ګډیږي چې دغې عملیې ته ډیفیوژن ویل کیږي. مګر ځینې داسې مایعات هم شته دی چې هغه یو له بل سره نه ګډیږي، لکه تیل په اوبو کې. که چېرته تیل په اوبو کې واچوو یو له بل سره نه ګډیږي، همدارنګه شحم نور شحمیات هم د اوبو سره نه ګډیږي، نو په دې وخت کې به ډیفیوژن د دغه مایعاتو ترمنځ صورت نه نیسي. لکه په شکل کې تاسو ګورئ چې د ډراپر په واسطه یو څاڅکی د مسو محلول په دغه لوښي کې اچول شوی دی. په لومړیو کې د دواړو ترمنځ سرحد په واضح ډول لیدل کیږي، ورو ورو دغه سرحد له منځه ځي او د مسو دغه محلول په اوبو کې حل کیږي، یعنی دغه مالیکولونه نورو برخو ته په حرکت راځي او د وخت د تېرېدلو څخه وروسته دغه د مسو د محلول مالیکولونه په مکمل ډول په اوبو کې تقسیمیږي او دغه سرحد یې له منځه ځي، نو دغه ډول ګډېدلو ته ډیفیوژن ویل کیږي. همدارنګه ډیفیوژن په غازونو کې هم واقع کیږي، مثلا دود یا ګرد په هوا کې نفوذ کوي او په تدریجي توګه په بشپړ ډول په هوا کې ګډیږي یا حل کیږي، نو په دې وخت کې هم ډیفیوژن د هوا یا غازونو ترمنځ صورت نیسي. ډیفیوژن د مالیکولونو په کثافت او یا هم په واحد حجم کې د مالیکولونو او یا مولونو په شمیر پورې اړه لري. څومره چې د جسم کثافت په کومه ساحه کې زیات وي، نو د زیات کثافت له سیمې څخه مالیکولونه د کم کثافت د سیمې په لوري حرکت کوي او ډیفیوژن رامنځته کیږي، یا د لوړ غلظت د ساحې څخه د ټیټ غلظت ساحې ته د مالیکولونو حرکت ته ډیفیوژن ویل کیږي. ډیفیوژن د مالیکولونو حرکي تیوري او تصادفي حرکت په مرسته په اسانۍ سره توضیح او بیانیدلی شي. ډیفیوژن د توضیح لپاره داسې یو ټیوب په پام کې نیسو چې د مقطع مساحت یې A او په کیڼ انجام کې د مالیکولونو کثافت زیات او په ښي انجام کې د مالیکولونو کثافت کم وي. نو په شکل کې ګورئ، نو مالیکولونه د زیات کثافت له سیمې څخه د کم کثافت د سیمې په لوري حرکت کوي او ډیفیوژن رامنځته کیږي. لکه دغه شکل کې چې تاسو ګورئ، په کیڼه خوا کې د مالیکولونو غلظت زیات دی او په ښي خوا کې کم دی، نو مالیکولونه د کیڼې خوا څخه د ښي خوا په لوري په حرکت کې دي. دا تر هغه وخته پورې په حرکت کې وي تر څو په ټولو برخو کې د مالیکولونو شمیر یو شان شي، نو تر هغه وخته پورې دغه مالیکولونه د کم کثافت د سیمې په لوري حرکت کوي تر څو په بشپړ ډول مالیکولونه په ټول حجم کې په مساوي ډول تقسیم شي، نو دغې عملیې ته ډیفیوژن ویل کیږي.
اسموسیس عملیه. لومړی راځو تعریف یا ډیفینیشن ته. د نیمه قابل نفوذ پردې څخه د تیرېدو وروسته د ټیټ غلظت سیمې څخه د لوړ غلظت سیمې ته د حل کوونکي مادې قودي جریان ته د اسموسیس عملیه ویل کیږي. کله چې یو کلک جسم په اوبلن جسم کې حل کیږي، د نوموړي جسم مالیکولونه د اوبلن جسم په ټول حجم کې په مساوي ډول تقسیمیږي او حاصل شوي ترکیب ته محلول ویل کیږي. هغه اوبلن جسم چې جامد جسم پکې حل کیږي د محلل یا سالوینټ په نوم یادیږي، او کلک جسم چې حل کیدونکی جسم یا سلوټ او یا هم منحله جسم ورته ویل کیږي. که چیرې د حل کیدونکي جسم کتله ام د محلل د وی په واحد حجم کې حل کړو، په نتیجه کې د محلول غلظت سی په لاندې شکل په لاس راځي، سی مساوي ام پر وی. په شکل کې تاسې ګورئ چې چپې خواته د لوښي په یو اړخ کې د منحله مادې مقدار کم او په بل اړخ کې زیات دی، خو د سالوینټ یا د حل کیدونکي مادې مقدار په دواړو خواو کې یو شان دی. د دې لپاره چې د حل کیدونکي مادې مقدار د منحله موادو په تناسب برابر شي، نو د کم غلظت د ساحې څخه د لوړ غلظت ساحې ته سالوینټ یا حل کیدونکي ماده تیریږي، او دا د یوې پردې څخه چې نیمه قابل نفوذ پرده یا سیمی پرمیبل ممبران بلل کیږي د هغې څخه تیریږي. دا داسې پرده ده چې منحله مادې مالیکولونه ترې نشي تیرېدلی او یوازې د حل کوونکي مادې مالیکولونه ترې تیریږي، تر څو په دواړو خواو کې د منحله مادې په تناسب باندې د حل کوونکي مادې مقدار برابر شي، نو دغه عملیې ته د اسموسیس عملیه ویل کیږي. ډیفیوژن ورسز اسموسیس. راځو د ډیفیوژن او اسموسیس د عملی فرق ته یا د دې هغه مقایسې ته چې دا یو له بل سره کوم فرقونه لري. لومړی راځو د تصویر په چپه خوا کې تاسې ډیفیوژن عملیه او په ښي خوا کې چې دی د اسموسیس عملیه په شکلیز شکل باندې ګورئ. ډیفیوژن عملیه کې لیدل کیږي چې په کومه ساحه کې چې د سلوټ مالیکولونه زیات دي، د سلوینټ د هغه ساحې په لورې چې هلته د سلوټ مالیکولونه کم دي حرکت کوي، تر څو د سلوینټ په ټول حجم کې د سلوټ مالیکولونه په مساوي ډول تقسیم شي او یو اکویلیبریم یا تعادل رامنځته شي، نو دغلته ډیفیوژن عملی صورت نیولی دی لکه شکل کې چې تاسې ګورئ. خو د اسموسیس په عملیه کې بیا په بل شکل دی. د سلوینټ مالیکولونو شمیر په دواړو خواو کې یو برابر دی، خو د سلوټ د مالیکولونو شمیر په دواړو خواو کې یو شان نه دی. نو دلته د سالوینټ په مالیکولونو باندې یو فشار واردیږي تر څو هغه د سیمی پرمیبل ممبران څخه تیر شي او په دواړو خواو کې د سالوینټ او د سلوټ د مالیکولونو په تناسب یو تعادل رامنځته شي. لکه څنګه چې ګورئ په چپه خوا کې د سلوټ مالیکولونه کم دي، نو باید د سالوینټ مالیکولونو شمیر هم کم شي، او همدارنګه په ښي خوا کې د سلوټ مالیکولونه زیات دي، نو هلته باید مالیکولونو د حل کوونکي مادې یا سلوینټ د مالیکولونو شمیر هم زیات شي. دغه د سلوینټ یا حل کوونکي مادې مالیکولونه خپله د سیمی پرمی بل ممبران یا نیمه قابل نفوذ پردې څخه نه تیریږي. دلته یو فشار په حل کوونکي مادې باندې عمل کوي چې دغه فشار ته د اسموتیک فشار ویل کیږي یا اسموتیک پریشر. لکه تاسې په دغه شکل کې ګورئ چې په چپه خوا کې هغه اسموسیس عملی صورت نه دی نیولی او په ښي خوا کې د اسموسیس عملی صورت نیولی دی او اسموسیس عملیه سرته رسېدلی ده او یو هغه تعادل یا اکویلیبریم برقرار شوی دی چې د ښي خوا په لوښي کې د سلوینټ یا حل کوونکي مادې او سلوټ
مالیکولونه د لوخي پکینه خوا کې کم او پخې خوا کې چې ده زیات دي، یعنی په متناسب شکل باندې د سلوینټ او سلوټ یا حل کوونکې او حل کیدونکې مادې د مالیکولونو مقدار یو شان شوی دی او یو تعادل رامنځته شوی دی. Let's take a container with oxygen molecules. The concentration of oxygen molecules is higher, and they are colliding with each other and the container itself. If we increase the container size, the molecules start moving towards the empty space from its high to low concentration. With passing of time, these molecules are likely to attain some kind of equilibrium and occupy the entire space in the container. This mechanism of molecules spreading from a high concentration area to a low concentration area is called diffusion. Diffusion works the same way in a liquid medium also. Let's take two containers filled with water. Connect them through a tunnel so that water can travel from one container to other. In such a scenario, water molecules will keep traveling on both sides of the tunnel and maintain same concentration and level in both containers. Now add some sugar to the first container. You will observe that sugar molecules will travel towards the second container through the tunnel and over time attains same concentration of sugar molecule in both containers. Let's take a water-filled container separated by a semi-permeable membrane. Water molecules are diffusing across the membrane. Let's add some sugar molecules to the right compartment. Bigger sugar molecules cannot diffuse across the membrane, making the solution in the right compartment hypertonic as compared to the left compartment. Sugar molecules prevent the water molecules to diffuse to the left compartment, but water molecules from left compartment are allowed to diffuse to the right compartment, results in rising the water level. This process in which molecules of a solvent tend to pass through a semi-permeable membrane from a hypotonic solution to a hypertonic solution in order to make the concentration on both sides as close as possible is called osmosis.